Hello viewers, نن به مونږ زده کوو د دې دریو ورځو معنی abash, abashment and abashless. abash معنی ده شرمول، نارامه کول یا اریانول. د abash مطلب دی شرمول، نارامه کول یا اریانول. abashment دویم ورز دی abashment معنی ده شرمندگی. دریم ورز دی abashless معنی ده بے شرمه. ویورز دا چینل در سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او شیر یې هم کړئ. Thanks for watching.